نو دې خو تاسو وګوري ما فیسبوک را لیلې دی او په فیسبوک کې مخامخ دغه آپشن دی ریل. په دې باندې ما مخکې مې ویډیو کړې خو بیا ملګري ویل چې علي بھائی مونږ ته ریل آپشن نه دی ملب شوی. آیا دغه ریل فیچر چې په دې فیسبوک کې راغلی دی نوی د ریل آپشن د ریل وګورئ مخامخ په دې گلابی شکل کې گلابی یو آیکن به تاسو ته ښکاري دی خواه په دې چې څنګه کلیک کوئ نو الاو ایکسس ٹھیک شو دا به الاو کوئ چې څنګه تاسو الاو کوئ نو اوس په دې ځای کې تاسو وګورئ دا مونږ له ریلز جوړوي یعنی مطلب تاسو خپل څنګه چې ما په دې باندې خبره کړې وه چې تاسو په ټیک ټاک کې 15 سیکنډ 30 سیکنډ یو منټ پورې ویډیو جوړولی شو کنه دغه شانتې په یوټیوب کې شارټ ویډیو دي په ټیک ټاک کې 15 سیکنډ شارټ ویډیوګانې دي اوس ریل چې کوم دی د فیسبوک نه د ټیک ټاک نه زده کړه کړې ده او اوس په دا هم تاسو له چې کوم دی شارټ ویډیوګانې درکړي دا آپشن په ټولو کې راغلی تاسو خپل فیسبوک اپډیټ کوئ تاسو خپل پیجونه بئ د دې زه تاسو ته وایم په دې مخکې ما خبرې کړې خو بیا یې کومه خیر دی خو اولنۍ خبره ګور په ویډیو کې انفارمیشن یا معلوماتي د ویډیوګانې مخکې شیر کوئ نو زما به حوصله افزای کیږي بلکې انفارمیشن دی معلومات دي کنه سنور خو پکې سنه دي نو ویډیو لازمي شیر کوئ او پیج ځان سره فالو کوئ ورسره د یوټیوب چینل ځکه چې زه داسې ویډیوګانې اپلوډ کوم او داسې ویډیوګانې به تاسو راوړم نو ویډیو یو ځل لازمي شیر کوئ ګورئ دا آپشن به څنګه راولو نو ګورئ کله چې تاسو د خپل دیس کې تراشئ په دې پروفایل به دلته کې مخامخ تاسو ته ریلز ښکاري څنګه چې پرې تاسو کلیک کړئ خپل اکاؤنٹ ته براشئ نو دلته کې وګورئ تاسو سره بس تاسو فالوور ښکاري تاسو اکاؤنٹ کنه نو مخامخ چې کوم دی دلته کې کریئیټ ریل دی په دې کې تاسو ریل جوړ کړئ صحیح ده 15 سیکنډ 30 سیکنډ یو منټ پوری ویډیو ما دو جو جوړ کړی دی 118000 ویوز پی دی او 34700 ګوره په دې ریلز باندې چې تاسو 1000 ویوز راځي په یو ویډیو باندې تاسو ته به داغي ارننګ ملاويږي داغي پیسې ټیک شو فیسبوک چې کوم دی هغه اوس ډیر غټ انویسټمنټ شروع کړی دی هغه اوس یوزر لا څوک چې 15 سیکنډ 30 سیکنډ ویډیو جوړي هغه به هغې له پیسې ورکوي د بونس په شکل کې بونس په هغه ته وایي بیا به یعنې تاسو د میاشتې 35000 ډالر پورې په دې کې ګټلی شئ صحیح ده دا به ځینو خلکو دا آپشن ملا شوی چاته به چاته به نه دا اوس فیسبوک ټیسټینګ کوي لګیا دی په ډیرو ملکونو کې زه په سعودي کې یم نو ماته ملا شوی دی تاسو ته به هم ډیرو ملکونو ته پاکستان کې افغانستان کې ملکونو کې ټولو ته ملا شوی دی خو د دې په فیوچر کې په مستقبل کې د دې نه تاسو ډیر ښه ارننګ کولی شئ پیسې ته ګټلی شئ نو نو تاسو ریل سٹارټ کوئ د نن نه ریل سٹارټ کوئ شارټ شارټ ویډیوګانې چرته بهر ته چکر ته وځئ د ملګرو سره ګیدرینګ کوئ یا ځان نه تاسو خودلی شئ 15 سیکنډ ویډیو اپلوډ کوئ 30 سیکنډ ویډیو اوس مخامخ دا زما اکاؤنٹ دی نو ماته په اکاؤنٹ کې هم ریل آپشن ملاو شوی دی ٹھیک شو اوس زما د فیسبوک پیج ته دا وګورئ د خلک پکې شارټ شارټ ویډیوګانې کوي دغه خلک پکې هم راځي تاسو به ډیر ښه پیژنئ کنه هغه ستاسو د خوښې سینګران او دا ور ټول پکې دغه خلک دی نو تاسو زه تاسو دنه دیسی ویډیوګانې اپلوډ کوئ تاسو چې سب ویډیوز اپلوډ کولی شئ خسیندریانی اپلوډ کوئ خخ خلک چې کم دی دا غینی ویډیوګانې کوئ قاری صاحب مولانا صاحب مفتی صاحب دا غی بیانات پک اپلوډ کوئ یعنی خخ سیزونه زما دا د سوچ نه دی ګوره نو مطلب دلته کې اوس دا ماته په اکاؤنٹ کې دا آپشن ملا شو ٹھیک شو زه اوس ور زما خپل پیج ته کم زما چې کم دغه پیج ته په دې پیج باندې هم ماته مخامخ زو دلته کې راشم او دا آپشن ماته په پیج ملا شو دی ریلز نو دې خو چې کوم دی زه به کریئیټ ریل وم او مطلب زر ته کینه وګوره دا ریل ز جوړول شم د دې ځینې څنګه په دې باندې زه کلیک کوم په دې باندې زما ریل سٹارټ شو وګوره وګوره پر سیکنډونو ته وګوره دا ریل چې کوم دی زما سٹارټ شو او په دې ځکه کې چې کوم دی دا به زه سٹاپ کوم اوس په دې ځکه کې آیډیو پتا سو را چیلې شي فیسبوک تاسو له خپلې خوخي نان کاپی رائټ میوزیک تر کې نان کاپی رائټ چې په هغه به سٹرایک کلیم ای سم ناراضي فری به صحیح ده دا وګوره ایڈ میوزیک په وای نو دا وګوره فیسبوک موږ له فری میوزیک سره کوي وګوره ګوره هه اوس دا بالکل فری دی ګوره فری لکه ما چې دا کوم ویډیو جوړ کړ دا سوس په دې ورته وګورو ته دا ویډیو ما جوړ کړ ډن आवाज की कम हो मत आवाज की गोरे ए एट वाइस वर डन द रीज मा जोड़ को द बस नेक्स्ट कम संग द नेक्स्ट कम पदी की बजे दे लवर कम पदी की बजे हैशटैग जोली कम रील्स अली खान रील्स ठीक शो वने रील्स वीडियो प मिलियन नो व्यूज राजी पदी वनी प मिलियन नो बिल्कुल खद दी गटा फायदा सदा सासु द फेसबुक पेज कम दे गदा मख की कवि द रील्स ठीक शो علی خان دلته کې زما سوال دی او اسی هاشټګ جوړ کوم علی خان ریلز
ٹھیک شو نو دلته کیدا او دا شیر ریل به وای وګوري وته شیر ریل چې څنګه وای تاسو دا ریل به شیر شي زه اوس تاسو کوم ځکه زه ویډیو کوم کرا نو شیر ریل به وای تاسو ریل به تیار شي 15 سیکنډ 30 سیکنډ ریل چې کوم دې ویډیو تاسو تیار کړه صحیح ده پدې کې تاسو سپیډ ورک کول شي افیکټس ورا شي ټایمر گرین سکرین یوز کول شي شاته مطلب بیک گراوند ګوره دلته کې چې کوم دې تاسو یو بیک گراوند چې کوم دې منتخب کوم مطلب دا ول کومه شاته بیک گراوند ہے اگر زما شاته بیک گراوند تاسو تخکاری د مینه د وخت اور واچ او دا ور واچ او دا ګوره پجاس کې ناسي مې څومره خپل بیک گراوند هغه وخت تاسو تخکاری نو مطلب ډیر زبردست فیچر دی د نن تاسو فائدې واخلي کور د هر شي وای د تصویر چې کوم دې دورو خونی صحیح دی تاسو نیگیټیو مزه پازیټیو بنی سوچو چې دې شي نو فائدې ساز دې شو ٹھیک ده کنه موبایل نه کنه موبایل د فائدې ته پاره هم دی موبایل کې تاسو ارس کولی شي او تاسو د پازیټیویټی د پاره په یو شی باندې نظر په پازیټیویټی ساتي چې دې نه مزه سو فائدہ واخلم صحیح ده نو دا فیچر راغلی دی تاسو نه ته چار مطلب دا ټیک ټاک په شانتي فیچر دی چې بس خلک بوز ډمان شي تاسو ته خو واخلي خخ اسلامیک ویډیوز اپلوډ کوي خخ میسجونه ورکوي خلکو نه صحیح ده نو دا بس ډیلیټ کما زموږ ری په دې طریقه باندې طریقہ چې کوم ته تاسو زده کړل نو بری طریقہ تاسو ریل اپلوډ کول شي دغه آپشن بالکل په پیج کې راغلی دی په فیس بک باندې دغه چې کوم ته اوس په ټرندینګ کې روان دي خلک په دې کې ویډیوز کوي نو ما هم ویل چې راشه تاسو نه بدی باندې ویډیو جوړ کما او تاسو د ریل آپشن طریقہ باندې اپوي کما صحیح ده نو خپل پیجونو تم لاړ شي خپل پیجونو د ریلز آپشن په ذریعہ باندې تاسو مخکې کول شي خپل اکاونټ چې کوم دی په غی کې ریل آپشن چې کوم دی برابرلی ریلز چکم دے اغا اپلوڈ کول شروع کئ نیکسٹ ویڈیو بزم پدی بانی چمب کریٹر سٹوڈیو تو سو ریلز بگور چیر ددی بونس کم تا سنگ کاری یعنی دا چکل من ریلز اپلوڈ کول شروع کو کنا من تو ردی ارن چر تا پتہ لگی پیسے بچت ملے گی بونس نا بس تا سو نیکسٹ ویڈیو رڑم خوشحال بل سی کی ویڈیو لازمی شیئر